په ټانګ کې د یو مسجد په نوم پرلت نن پر درې درشمه ورځ هم روان دي. دوی لس کاله وړاندې په پوځي عملیاتو کې دورانو بازارونو او کورونو لپاره له حکومت ماویزه غواړي. د پښتون ژغورنې غورځنګ مشر منظیر پښتین هم د فبروري پر 26 د ډیر اسماعیل خان له زندانه له راوتو سره سم په دا بله ورځ په پنج شنبه په ټانګ کې د یو مسجد پرلت ته ولاړ. له مشال رادیو سره په خبرو کې هغه وویل زه د دغه برنې یو غړی یو دغه غړی په سیټ زه هم همیشه د سره مستو یو څو پر دا د مظلوم خلک دا د محکوم خلک د درد دلی خلک د کورینه ورنګ شوی خلک دغه خپل جایز مطابق شوی. یاد دی وی چې د شمالي وزیرستان د میرامشا رنگ بازار د دکانونو مالکان هم له تیر او 28 ورځو راهیسي په پېښور کې پر پرلت دي.